اسلامی لارخوانه یو انسان غواړي الله جل جلاله تخپل ځان ورسوي نو هغه د سنت د لارې نه رسېدلی شي د بدعت د لارې نه نشي رسېدلی او په یو ځله کې د بدعاتو او د سننو جمع ناممکن ده ځکه چې دواړه ضدین دي نشي کېدی چې هم د یو سړی د مثلا ټول سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځای کې او په سنتو د عقیده وساتي او د هغه په زړه کې د بدعات هم موجود وي نو د بدعات او د سنت ترمنځ منافات دی د دواړو ترمنځ جګړه ده کوم ځای کې چې سنت موجود وي هلته کې بدعت نشي راتللی او کوم ځای کې چې بدعت وي د هغه ځای نه سنت کډه کوي نو له دې کبله په کار ده چې موږ او تاسو په دې باندې پوه شو چې په خیر القرون کې چې زموږ او ستاسو نه هغه خلک خیر ته ډېر نږدې او حریص په خیر باندې هیڅکله هغوی دغه عمل نه دی کړی او د هغوی نه د دې عمل ثبوت نشته هغه څوک چې د خیر القرون نه وروسته راغلي دي او هغه په خپله نیک خلک نه و ښه خلک نه و د هغوی د ضلالت او ګمراهۍ په رابطه باندې زموږ د امت د مجتهدینو علماو او د هغوی نه وروسته د نورو علماو فتواګانې موجودې دي د هغوی په رابطه باندې د هغوی خبرې شته دی چې هغوی ته یې ګمراه ویلي دي ضلال یې ورته ویلي دي د حق نه یې ورته لرې ویلي دي بلکې داسې علما هم شته چې په هغوی باندې د کفر او د نفاق پتوی ورکړي دي نو څنګه یو انسان کولی شي چې د داسې کفارو او د هغه خلکو د افکارو نه متاثر شي د فساقو نه چې هغوی اصلا د اسلام سره دښمني ساتي بیا څنګه کیدای شي چې هغه وایي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مینې د وجې نه من کوو دا خو به هغه څوک وایي چې هغه واقعا د رسول الله صلی الله علیه وسلم متبع اوسیږي د الله دین ته مخلص اوسیږي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین په ځان باندې اومني هغه څوک چې د دین سره دښمني لري د اهل بیاتو سره دښمني لري د صحابه کرامو سره دښمني لري د کتاب او سنت سره دښمني لري هغه چیرته کیدای شي چې هغه د داسې یو کار وکړي چې هغه د دین ته په ګټه باندې تمام شي له دې وجې نه موږ د دې عمل چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش د ورځې مناوول دي د هغې تجلیل کول دي په شرعي دلایلو باندې د دې خبرې وضاحت داسې کوو چې دا د خیر القرون په زمانه کې دا کار نه دی شوی او زموږ د دې امت سلفو دا کار نه دی کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل پیدایش ورځ نه ده ښودلی او نه یې تجلیل د دې ورځې کړی نه صحابه کرامو رضی الله عنهم د دغه ورځې تجلیل کړی دی او نه تابعینو رحمهم الله له دې کبله موږ ویلی شو چې د دغه عمل کول او بیا په دین کې محسوبول دا په دین کې زیادت دی او د الله د حدودو نه تجاوز دی او د سننو بېقدري ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ته په سپکه باندې کتل دي او نیکو خلکو ته چې کوم د دې امت په صدر کې او په اوائلو کې تیر شوي دي د هغوی سپکاوی دی ځکه که یو سړی په دې باندې سوچ وکړي دې نتیجې ته رسیږي که دا کار خیر وی زمنګه د امت مشرانو ولې نه کوو معلومیږي دا چې خیر بني او که خیر وینو هغې د خیر نه موږ محروم ګڼو نو له دې کبله چې خیر نه دی او زمنګه ښه عقیده په هغوی باندې ده چې هغوی هیڅ خیر نه دی پرېښی مګر عمل یې پې کړی دی ځکه چې هغوی حریص وو په خیر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله خیر باندې حریص وو صحابه کرام رضی الله عنهم په خیر باندې حریص وو تابعین رحمهم الله او تبع تابعین په مجموع کې عموما د دې امت صدر اول هغه په خیر باندې زمنګه د دې رستنو خلکو نه ډېر زیات حریص وو نو چې کله هغوی دغه کار نه دی کړی او هغه څوک یې کوي چې هغه بالکل د اسلام سره په حقیقي معنا باندې وابستګي نه لري تعلق نه لري بلکې چې هغوی د دین دښمنان دي پوهیږي چې دغه کار په دین کې وشي په دې خاطر باندې مسلمانان د دین نه نورم پسې لرې وځي اگر که صبغه او رنګ یې د دین اغستی دی په ټول د تاریخ کې دا خبره شته او کتابونو لیکلې ده چې داسې مناسبات لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش د ورځې تجلیل دا حتی چې غیر مسلمو خلکو هغه خلک چې هغوی د اسلامي امت ملکونه خیراتونه د خپل استعمار او د ګټې په خاطر باندې استعمال کړي دي او راغلي دي د مسلمانانو وینې اسکلې دي او توی کړي دي هغې هم په دې مناسبتونو کې شرکتونه کړي دي بلکې په فرانسویان چې کله په مصر باندې او په جزایر باندې او په مغرب اسلامي باندې د هغوی استعمار و هغوی به نور د اسلام سره به جنګ و خو چې کله به دغه ورځ راغله نو په دې کې نقدې پیسې وې خلکو ته ورکولې چې تاسو دا پروګرام وکړئ په دې کې نعتونه ووایئ په دې کې مشارکه وکړئ په دې ورځ کې چوټي وکړئ په دې کې دا وکړئ خلکو ته به دا ښودله چې موږ هم تاسو سره تعاطف لرو او تاسو سره په دې هغه کې شریک یو نو کله چې یو عمل چې هغه د زموږ د دښمنانو د لارې نه موږ ته تشجیع راکول کیږي او هغې پکې موږ سره شرکت کوي او هغې موږ ته پکې لارې مثلا مساعده کوي او لارې راته هواروي موږ باید په دې باندې پوه شو چې زموږ خیر القرون نه دي کړي او رستنو خلکو دا خبره شروع کړې او په رستنو کې هم دلالو شروع کړې ده او بیا تأیید او تشجیع د زموږ د اسلام د دښمنانو طرف نه کیږي واقعا په دې مسله کې د ملاحظې زیاشته د تنبیه زیاشته باید سړی ورته متوجه اوسیږي نو له دې کبله دا د خیر کار نه دی د خیر خبره دا ده چې یو انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مینې او د محبت اظهار یوه ورځ کې په کال کې نه بلکې په ټول عمر کې په
هر ورځ بلکې هر ورځ کې نه په هر لمحه د ژوند کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعدار اوسېږي او په هغه باندې عقیده ولري او هغه زده کړي خلکو ته ورسوي په هغه باندې عمل وکړي نو واقعا په دې باندې به یو انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبوبینو د جملې نه وشمارل شي او د سلف د امت سره به د هغه وابستګي او تړاو معلوم شي او که چیرې یو انسان صرف په کال کې یوه ورځ دغه کار کوي او وایي چې زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه ده او محبت دی نو مونږ وایو چې دغه محبت کم محبت دی درست محبت نه دی محبت کامل دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په هر ورځ په هر ساعت په هر لمحه کې د زندګۍ په ترخو او خوږو دواړو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متابعت وشي دغه سره محبت وشي حتی د ولې کېدو په حالت کې د رایخېدو په حالت کې د خوړلو په حالت کې حتی چې د رفع قضاء حاجت په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت لټنه وشي په هغه باندې عمل وشي نو واقعا یو انسان کم داسې حریص و مونږ ویلی شو چې ته بالکل د رسول الله صلی الله علیه وسلم متبعي مخلصي او ته ایمان لري په دې خبره باندې ولې خو که چیرې مونږ داسې یو سړی ووینو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو خلاف او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین خلاف کوي د مشاهدو او د قبرونو په آبادۍ باندې دغه پیسې خرچ کیږي او ټول کوششونه دغه دای چې د مساجد او منارات ښکته شي د مسجدونو مقام د خلکو د زړه نه وځي د قران مقام د خلکو د زړه نه وځي او په زړونو کې د خلکو د مشاهدو د قبرونو د زیارتونو د خرافاتو د شرکیاتو محبت پیدا شي نو موږ وایو دغه انسان ته چې ستا محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نشته ته د خپل حکومت د برقراری په بنیاد باندې او د خپل خواهشاتو د ترسره کولو په بنیاد باندې د دغه منکراتو کوونکی او دغه منکراتو ته دی رنگ د معروف ورکړی دی او دغه معروف نه دی ځکه چې معروف هغه شی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او کی صحابه کرام رضی الله عنهم او کی د دې امت مشران امامان او کی چې کله غوی دا کار نه کړي څنګه کولای شو چې موږ دا وایو چې دا کار خده لدی کبله د علماو فیصله کې دا د چې میلاد النبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایشت ورځی په مناسبت باندې د دې ورځی تجلیل کول دا د بدعاتو د جملې نه دی درې نوی یو واتس اپ